کړي دا شي شروع شو دا سلام پکې پیش کړه السلام علیکم ویلکم ڈوزو ما کله کوټ لګلان کې ضربه تو سره کله یو بدی موکا باندې موږ خپل کولمبو انټرنیشنل گراوند کې ویلوړ یو بدی موکا باندې امیه مل مار غلې صدا اکبر دا هغه سره موږ ویلو شو چلو مسافر دې مشترف نه باندې اوسلو او تاسو په وړاندې به دې سره خبرې وو او بس موږ یې کوم نه نو ویلکم ورته یو صدا اکبر دا او دا غلې موږ سره ویلو شو راغلې دې خیر سره او ټول ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه په خیر خیریا سره ورسېدلو او السلام علیکم ڈیرا میر بونی تو ٹول مل کرو شبیر بھائی تو بیٹھ رہے ان شاء اللہ بس رولو دا کسی دو ویڈیو گانے بو موجا کتلی پاگے سے کہ سورے سے مخ کی نو اس چکم دا کنا مشتا پدے بو بس ریل وشے لگا نا جس عمر مزا وی اخبار ما بس چ چاز رغوڑی اللہ پاک تے پخای خیر سروری دا کسی یار چاز رغوڑی خدا نے چ واس واس بسی وی کنا مجبورے وی صحیح واس چ سوق دو گورے غٹول یرون دو سونو مل کرتا دیر دیر دو گونے سلامونا علامہ خوشالو آباد وعلیکم بل الگ جی بریکنگ نیوز گڈ نیوز پکے ہویا ہا خبر شو گرمی جگاڑا مگاڑا تھا نا بہرحال آ گیا پارو نکڑی ہوا کہنا جشن اسلام جذبات انڈیا پای باندې مې ساری باندې بيټري ميټري خرڅو نو پای باندې مې کبوډي سره غاب شاپونو کومه لګا تا کې په ځو اصلي اوس پنه روړم اصلي نه راکنا اصلي اوس پنه اصلي به نه راغورځي دو نه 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 غاب شاپو يره کا کی کای هغه جوړ کی کنه سخت سوي سخت چې سختي جوړ کی کنه خو پاکستان په شیش کې راو او مودي شي دا یو سو دا مو ته مې اصلي اوس پنه روړم مودي شي باندې ځکه ورو کې زو مودي شي ته ماړه به نور کبوډيون ویني زبود پر شي کلی ته دیر شمه شي کبوډي وې چالیس رفع دفع کو 40 نه جام چې 1 کروڑ ورغ کړی موږ په کیسه کور دی او چیر بونه کوي پاکستان څنګه راګر پاکستان څه چیر نه چیر ملنګانو او بلکې چیر وای په پنجاب کې وای نه نه پنجاب نه روسی او لا مقصد دا چې پاکستان څه چیر کوون وای بجلی ته لوس دې ولی سره سید اکبر سره خبرې اترې وکړي نه نه هغه ولی سره نه ولی سره مخ په خپل خبرې وکړي سید اکبر د سید اکبر نه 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 پوي جوړي پاکستان ته پورنی و بیره رتا نه کړل هغه په جواب کې تر پاکستان دوا وو بس ته او نو بس ته غي موزه دې سره ته بل بیره رتا لګي او دا بدر نور دوا وو هغه اوس دروي مړي چې په نو شار کې نو زو ماڈل ماڈل لگی دل اخبل عوام بسی گئی پتہ لکا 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 کولی دی مولی دی شاہ رخ خان دی پتی خبر دو کی چھ غم ما کہ میا پاکستان دا جو جوز بیست ہے بس خوشحال ہو سے اوٹ مادر ہو اوٹ مادر ہو کہ مودی ولا کہ بعد حکومت ہو نہ نہ مودی خنزیر چھ دے خنزیر کہ نہ نہ نو کہ گلتی ہو کہ بیلی میا کہ سو کر دے خبر اول اورا اب اسے کہ بیلی چاگی تے پورا اگے تا خپل عوام تو خوبات رکھنا چ دو میا مشر چھ دو دو امید ہے
اوټو تل ویرګی زکه چې هغه خپل عوام باغی بونې راړی ټول مسافر ته دواصل مازون لګا شو دما خلو بیا رسو ها بس فرې چې دریا په ازون تیر شي بیا به ګاب شپوله ګوتریا به بل دی پلی دوګا نه نو درې سالو میو دا بل څه کیږي بدر دی ویلوړ دی منتظر دی اجی دی طاهر او بس خ زبردست میر لګیدل دی بدر موټر دی دا مور تخسته او پاغه کی سن اومده په ټکسالی کی واکی نو ټول د دې د اوسلمونه هو درځي دا زون تیر شي بیا به ګاب شپ لرو تر یا پکې خپلې علاقې کله وطن وینه میر راخته شو بچی دی ابزی حاجی بس ازان و شده مازدیگار و نن تقریبا تاریخ ته 27 فبوری 2019 ونسډی ریز دا 27 فروری 2019 د بود ریز دا او د مازدیگار تقریبا په سلور نیمه بجې چې کوم د ازان و شو نام ور خٹک یوسف علی شاہ خٹک سلام کی صدام حسین فیروز اقبال طارق احمد وطن زار محمد صادق افضل محمد فاروق اسلم سہیل محمد کارنیل خان خان صادق محمد ارون عثمان خان احسان ہنڈ ظفر حسین قمر زمان فیروز اقبال عنایت رحمان زاہد خان ابرار حسین بابو جانی ڈبلیو جے خٹک رحیم خان ذیشان خان فہیم خان اسد خان محمد ارون علی خان امداد محمود ملنگ معراج رحمان شاہ جی محمد طاہر خٹک ارمان نصیب گل خٹک ابیب اور سخی خٹک عمر ایاز خان سمندر خان غلام انبیاء ویس خان فضل مولا او پشتون پکی سلام کئی ٹھولو تو سلامونا زفران خان سپر ہٹ کلپ آف دا ایئر 2018 آل تکی او تو تا چا ویڈیو میلو شو تا بسنگ نہ خندی دل او ها دو ا کلپ بورا کی مو خبر کو مسجد چی کوم نہ نو لاس پلیٹ سمتاری ولی او کا سامو
لاس پلیټ کې خو سالور تو ولی ورته د خبرو غوښتاب ولو یو مو ولی مې صحیح ده هغه غبل کوری چې کړه تو هغه ته ملي نه منشن کی سوجه اچ دې ته وی چې تو پټو دې نه وې چې دو پټو پر ریډي باندې لګوم نن دا بہت الاوډ نه چا ته ته مونږ سره ته باندې آ سړی خوشاله چې پرې چې لګیا وی آ دم خوشاله آ وسې ټیکا والی وسې نه هغه نه ته ته مونږ ته نه سو کور ته وړه غټ ریډا ته نه وړه او خندګانې مو نه ډیر خوښه سم تری وی خوږی وی کنه خوشاله دې پلوه دې کې خوشاله نه مې پلوه نو تل درالو چوي نانا ماما ها علی خان ماجد ته وای چې انډین جازونه تر سی سی علی خان پاکستان د انډیا ولا چې علی خان آیته ملګری سره انکان کی کوم علی خان هغه مړه سنو ما ده یاره یو خدای نومي ګاډي وړي کی دی خپل نومي نکي سم له ما خو بګی شه نو دې کیسه خبره آی هغه دی هغه سره مړه ای عظمت ته ورو ها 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 مدلی مدلی ماجد ته وای چې انډین جوزونه تو پسې دی راغلی خو ته تن الله باچ کی نه نه او کومنت وکړه دا ډیر شو کیو کنه دا به داسې کور کوي او نه نه دا به کله موسا د جوړ غلو او پورا غي نه ما په نه نه آیا غولا سو هغه ما هغه به ولا جړن دی نه چې کړه دا ته کوماندو ولا نه می پاره او نه ډیر شو کیو بالکل او بیا جوړ سپور سمندر د سلامونه کوي ناروی نه جلک شیخ مایانو پروګرام وکړ وی مایانو ټیم نه دا و پټی کی ویلوړ سمندر کی وی ویلوړ بل دا شي پروګرامونه مرګرامونه خاطه د پاکستان انډیا مقابله شروع دا مقابله کو مې غوتلې لاور بورډر ته اگر کا بدر صدام پکی سو بابی آزادی بابی آزادی تو تو ودر حاج ز دی پلان شمنو د تیاما ای جی بدر تو وای چی صدام یی چی موټر کی دی خو چگ پگ پنگ چگ پنگ نشتا چگ مودج نماز تو ولما چگ پنگ نشتا مودج نماز تو ولما زڑا نہ وریدا موټر سپاد نشتا جی ده سم مقصد ته خبر او کو ز پوی شوما لکه تدی جاوید حسین عمر افضل جبا می پرزاده خو نه دا قلم خاطر کی لایف کی بنی ای گلا ها ناس خان عمر افضل انګل علی خان خپل کړي او ته پرود کی دي علی خان یې جی ډانس می ورته کړه د دمره خوشاله ما باز دا دای نه هغه مو وی چې دا ډر شو کیو آی بدل ته ولې چې سم بورډر ناس خان از واچینګ سلامونه کوي علی زمان د از واچینګ فرام ناروې هغه ته سپیشل دوا سلام خان ناروې نه ګوري مو یوټیوب چینل اډمن ده ټول ته سپیشل دوا سلام عمر افضل انکل سلامونه کوي ټول ته سلام ګاف شپ ولا ګوللو او خیر سره سور کې ده خو جوش خوروش کې ده پاکستان زنده‌باد زنده‌باد کوي از شیخه کته دی جی اف 17 پیلٹ وی زه خو یم نه صحیح ریل کنه ریل 217 نه پیلٹ دا پری ده کنه دا روډ ده کنه اسمون اسمون خبره کومه صحیح اجازه د جنگی اجازه نو ته به سره غوول کده غسی مونږه کې چې انډیا او پاکستان ته فیلینګز په پاره ټیم سو اوس په دې وخت کې مونږ به غستی و څنګه په جوړ دی اخلي او کنه ما هر څه مو دا په غوول تا ها او ما بوس مونږ به پتا کړی و اوس بولتې سوپر هیرو بو یا مونږ به دا نش دوه څه ولا دلته سمه چې په جوش کې زور نه وای یو نه می غوډ جوش می پتا شو او هغه انډیا اکټرون چې ته دی یو نه پریده منو هغه به را کې ته وای سا هغه هغه په فلمونو کې یو یو کاس یو 50 پکې مړ کیږي نه او یو کاس یو ګوډي پکې وړي هغه بوس بار ملکونو کې پروتي وی ډورا انډیا فریچلی والا او ولې دا چې تا نو سې چې له راځه ته مو مړ کا ارونه چې ویلې ته تو پې سره نه خبره وره کی دې شي کنه شي نن نه کی دې شي چې خبره کنه شي دې کی دې شي لوړ وی ملم فلوپ بس بریدا او پرې چې مو ملا کلیر شي نو بیا به روسی بیا نه روسی بیا به ډور ډور به دوی به کی بس هارون در پسې لګیا دی چې ویلې دا تو په داسې چې دا ټول انډیا ممبئی ته تاسو هارون دا پاتنا بچې چې څنګه ګیری شي دا خلک شه او ته دی وګړه مړه مړه وته پاتو ته نه چې دا وسنګ موت نه موت یې نه پاسپورت کې پړه وره چي نه یوټیوب کې ودی کته یوټیوب کې لګیا چې جو څنګه ګیری شي مې اسمان کې پړه وره چي پیر د اقبال خالد ستار ټول ته سلامونه او بس اوس به کې مو یو لګو نه کې دما او ان شاء الله بل نوې کلیپ سره به بیا زیری جو دی خیر سره سغلتی شي مو فی غړو غاب نه او دا غاب شاپو خو لکنه د پکور جګاړه نه پکور خو انډیا نه کلوري جی نو زکه مو يم جی کوم نه نو غیرتی ملته او لیډر مو دی خیر سره غیرتی لیډر دی بلکې آرمی چیف مو غیرتی لیډر دی ټول جسم راځي ټول
ټول ټول ایک مزر ټول پوښینو هغه به خامہ خوج کوم دې هغه نه کلوري جنو دې برته سبق شی بیا کنه ولې جاغونه سبق ير دې سغلتی شی مفی غړو دماغ ولو بیروسو دې خیر سره اجازهت غړو او سید اکبر سره غاپ لګو به په بل نوی کلیپ سره بیروسو الله حافظ والله پامان.